غوره ملګری. دا غوره ملګری په خبرونه کې غټور او هڅونکي کتابونه په غږیزه بڼه درته وړاندې کوو. د مهربانه څښتن په سپېڅلي نامه د سپوږمۍ راډیو عزتمن اورېدونکو سلامونه او پیرسوینې مې په منئ. خوښیم چې د غوره ملګري په خپرونه کې د شتمن پلار نیستمن پلار کتاب له شپږمې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راغلی یم. قدرمن اورېدونکو، راځو د کتاب نننۍ برخه له دې ځایه پیلوو. خپل کار کوي. شتمن د شتمنیو ستون ته ګوري او نور خلک د عاید صورت حساب ته. 1940 زیږدیز کال کې د منډونالډ له بنسټګر ریک روک غوښتنه وشوه چې په اوسټین کې د تگزاس پوهنتون د سوداګرۍ پوهنځي د ماسټرۍ دورې زده کوونکو ته وینا وکړي. زما یو ملګری د همدې پوهنځي محصل و. له قوي اغېزناکې وینا وروسته چې خلک خواره شول، نو محصلینو رایې یوې ناستې او څښاک ته دعوت کړ او دوی په ډېر درنښت دا بلنه ومنله. ټول محصلین ناست وو او د خپل څښاک ګیلاسونه یې په لاس کې نیولي وو. په دې وخت کې ترې پوښتنه وکړه، زه څه کار کوم؟ محصلینو وخندل چې رای ګنې ورسره ټوکې کوي. خو ده بیا پوښتنه وکړه، تاسې څه فکر کوئ چې زه څه کاروبار کوم؟ محصلینو بیا وخندل او بالاخره یو زړور هلک وویل، رای، ټوله دنیا پوهیږي چې ته د برګرو هوټل لرې. رای نری مسکا وکړه، شیبه غلی پو، بیا یې وویل، زه پوهېدم چې تاسې به همدا پایې، خو ښاغلو او اغلو، زه د برګرو کاروبار نه کوم. زما اصلي کاروبار د جایدادونو پیر او پلور دی. زما ملګری کیت وایي چې رای ډیر وخت په دې موضوع وغږېده. د رای اصلي تمرکز په دې و چې په خلکو د خپل کاروبار څانګې یا نمایندګۍ وپلوري، خو د څانګې موقعیت ته یې ډیر زیات پام کاوه. دی پوهېده چې د هرې څانګې په بریا کې تر ټولو لویه ونډه د ځمکې او موقعیت ده. اصلا کیسه دا وه چې کوم کس به د مکډونالډ څانګه پیرله، هغه ځمکه به یې هم ورسره پیرله چې د مکډونالډ ملکیت به وو. نن سبا مکډونالډ په نړۍ کې ډیر زیات جایدادونه لري او د دوی څانګې په شمیر کې تر کاتولي کلیساو زیاتې دي. نن مکډونالډ په امریکا او د نړۍ د نورو هیوادونو په مهمو او ارزښتمنو سیمو کې ځمکې لري. زما ملګري کیت وویل چې دا د ژوند تر ټولو مهم درس و. نن کیت هم د موټر مینځلو ځایونه جوړ کړي، خو اصلي کاروبار یې د جایدادونو پیر او پلور دی. مخکې څپرکی په دې ختم شو چې زیاتره خلک د ځان په ځای نورو ته ډیر کار کوي. لومړی د شرکت خاوندانو ته کار کوي، بیا دولت ته کار کوي، بیا بانک ته پیسې ګټي او هر میاشت ورته د خپلې ګروي او ډیبیټ کارت پورونه لنډوي. زه چې ماشوم وم مکډونالډ راسره نږدې نه پو. خو شتمن پلار څه او مایک داسې روزلي و چې هغه درس بیا په تگزاس پوهنتون کې محصلینو ته ورکړل شو. دا د شتمنو خلکو دریم راز دی او راز دا دی چې خپل کار کوه. عموما مالی ستونزې له دې امله رامنځته کیږي چې خلک ټول عمر نورو لپاره کار کوي او بیا چې دا کار بند کړي نو د ځان لپاره ورسره هیڅ هم نه وي. زموږ اوسنی ښوونی سیستم کې ډیر کار په دې کیږي چې د زده کوونکو علمي وړتیا لوړه شي او د ښې دندې ترلاسه کولو لپاره یې چمتو کړي. د دوی ټول ژوند په تنخوا ولاړ وي او لکه څنګه چې مو وویل یوازې د عاید ستون ته یې سترګې وي. دا خلک بیا د خپلې تعلیمي وړتیا لوړولو لپاره پوهنتونونو ته ځي چې انجینران، ساینس پوهان، اشپزان، پولیس، مامورین، هنرمندان، لیکوال او نور شي. دا چې دوی تعلیمي وړتیا لري د کاریګرو ډلې ته ننوځي او پیسو ګټلو ته مټې رابډ وهي. ستا د کاروبار او مسلک ترمنځ ډیر زیات توپیر دی. زه زیاتره وخت له خلکو پوښتنه کوم چې څه کاروبار کوې. دوی راته وایي زه بانکار یم. بیا ترې پوښتنه کوم، نو ته خپل بانک لرې؟ دوی راته عموما وایي نه، په بانک کې کار کوم. په دې صورت کې دوی خپل مسلک له کاروبار سره ګډوډ کړی دی. د دوی مسلک ته بانک والی وي، خو دوی بیا هم کاروبار ته اړتیا لري. په ښوونځیو کې یوه ستونزه دا ده چې ته څلولې هماغه درنه جوړیږي. که پخلی دې ولوست نو اشپز به شي، که حقوق دې ولوستل وکیل به شي، که تخنیک دې ولوست مستري به شي. خو د لوستې دې طریقې زیان دا دی چې خلک مسلک ته ګوري او خپل کاروبار ته یې پام نه وي. دوی ټول عمر د نورو خلکو لپاره کار کوي او هغوی شتمنه وي. که څوک غواړي چې مالی ثبات ولري خپل کار باید وکړي او دا کاروبار د شتمنیو د ستون شاوخوا وي، نه د عاید ستون. مخکې مو وویل چې لومړی قانون د شتمنیو او پورونو ترمنځ توپیر کول او شتمنۍ پیرل وو.
شتمن خلق ده خپلو شتمنیو ستون تا پام کوي، خو نور خلق بیا یوازې د عاید ستون ته ګوري. له دې امله زه زیاتره وخت اورم چې کاشکې مې تنخوا لوړه شي، کاشکې ترفیع وکړم، زه بیرته ښوونځي ته ځم چې مسلکي زده کړې وکړم او دنده پیدا کړم. زه به یو څو ساعته ډیر کار وکړم، یوه بله دنده هم پیدا کوم. یوه بله دنده مې پیدا کړې ده، تنخوا یې هم ښه ده. ځینې کړیو کې دا ښې خبرې دي، خو که تاسې د رای خبرې ته پام وکړئ نو تاسې تر اوسه خپل کاروبار نه دی پیل کړی، ځکه ستاسې له تمرکزه ښکاري چې پام مو لا هم د عاید ستون ته دی. او په دې صورت کې انسان یوازې هغه وخت مالي ثبات مومي چې په خپلو سپمول شویو پیسو شتمني واخلي او هغه شتمنۍ د ده عاید لوړ کړي. د ټیټې او منځنۍ طبقې زیاتره خلک د پیسو په لګولو او کار اچولو کې ډیر احتیاط کوي، یعنې دوی خطر نشي منلی او لامل یې دا دی چې مالي بنسټ نه لري. دوی یوازې په خپلو دندو پورې نښتي او هیڅ ډول خطر نه مني. د مالی بحران په وخت کې چې سلګونه زره خلک له دندو وویستل شول، نو هغوی پوه شول چې یوازې یو کور لري، هم دا شتمني وه او دې شتمنۍ هم دوی زبېښل. دا کور د دوی شتمني وه، خو دوی ته یې هیڅ عاید نه درلود او هره میاشت به یې ترې پیسې خوړلې. موټر یې بله شتمني وه، هغه هم د تیلو او مستري خپل لګښتونه درلودل. د ګلف لوبې لپاره یې وسایل یې وخت په زر ډالر اخیستي وو، خو اوس یې دا بیانه کوله بېل کاري خوندیتوبه یې نور هیڅ نه لرل. دوی چې کوم شی خپله پانګه بلله، هغه هم ورسره اوس د اقتصادي بحران پر مهال بیرته د مالي ثبات په ترلاسه کولو کې هیڅ مرسته نه کوله. زه فکر کوم موږ ټول به د کور او موټر لپاره له بانکونو پور اخیستی وي او فورمې به مو لاسلیک کړي وي. د پور د مقدار خانې ته به مو هم کتلي وي. دې ته مو پام ځکه اوړي چې د حسابدارۍ تجربه ښیي. بانک چې چاته کومې پیسې ورکوي، شخصي کولی شي چې هغه په خپله شتمنۍ کې حساب کړي. یو ورځ مې غوښتل پور واخلم، خو خپل مالي وضعیت راته ښکاره نه شو. په دې خاطر مې د ګلف وسایل، هنری کلیکسون کتابونه، برېښنایي وسایل، جامع ساعتونه، بوټان او نور شخصي شیان په دې خاطر د شتمنۍ خانې ته ور واچول چې شمیر یې لوړ شي. خو هغوی زما د پور وړاندیز رد کړ، ځکه ما د جایدادونو په کاروبار کې ډېره پانګونه کړې وه. پور ورکوونکو ته دې شیانو خوند نه ورکاوه چې ما د اپارتمانونو له کرایې ډېر عاید درلود. هغوی یوازې دې پسې ګرځېدل چې زه رسمي دنده ولې نه لرم او هره میاشت تنخوا ولې نه اخلم. دوی زما د قیمتي جامو، ساعتونو او نورو شیانو په اړه پوښتنه ونه کړه. ځینې وخت چې ستاسې ژوند له مروجو اصولو بدل وي، نو ډېرې ستونزې درته جوړېږي. ځینې خلک چې وایي زه د 1,000,000 یا 100,000 ډالرو په ارزښت خالصه پانګه لرم، زه وویرېږم چې د خالص ارزښت ستونزه دا ده چې که ته غواړې شتمنۍ دې وپلورې، مالیه یې درنه ګرځول کېږي. زیاتره خلک مالی ستونزو سره یوازې په دې خاطر مخ وي چې عاید یې ټیټ وي او د نقدي پیسو ډیرولو لپاره خپلې شتمنۍ پلوري. لومړۍ خبره دا ده چې د بیلانس په پانګه کې چې د دې شتمنیو کومه بیه رسېدلې، دا شیان بیرته هغه بیه نه پوره کوي. خو که چیرې ګټه هم وکړي، نو دولت بیرته له دې ګټې خپله مالیه ګرځوي. په دې توګه دولت بیرته له دې ګټې خپله برخه اخلي. خلک د پور خلاصولو لپاره خپله شتمنۍ پلوري، خو دولت چې ترې مالیه واخلي، د پور خلاصولو لپاره پیسې بیرته لګې شي. په دې خاطر زه وایم چې د خلکو د شتمنۍ خالص ارزښت د دوی تر اټکله ډیر ټیټ وي. خپل کار کوه، کاروبار پیل کړه، د ورځې دنده کوه، تنخوا اخله، خو شتمنۍ پیره، پورونه او مسؤلیتونه مه پیره، ځکه دا شیان چې تا یو ځل وکارول بیا هغه پخوانی ارزښت نه لري. تاسې چې نوی موټر واخلی او بهر یې راوباسئ، باید دستي 25% چټیږي، سره د دې چې بانک دا موټر ستاسې اصلي شتمني بولي، خو دا شتمني نه ده. ښه بېلګه یې موبایلونه دي. که دې په $500 واخیست او له دوکانه دې راوویست، بیرته یې په همغه بیه نشي پلورلی. ځوانان باید لګښتونه ټیټ کړي، پورونه لږ کړي او د شتمنیو اخیستو لپاره دې هلې ځلې وکړي. په کورونو کې د مور او پلار ځوانانو ته د پور او شتمنۍ توپیر څرګند کړي. ځوانان پوه کړئ چې له واده، دندې، کور اخیستو، ماشومانو او په پور اخیستو شیانو وړاندې دې لومړی ځان ته د خالصو شتمنیو یو اساس رامنځته کړي. زه ډېر داسې ځوانان پیژنم چې ودونه یې کړي، خو بیا یې ځان د پور په دام کې نښلولی، په پورې ژوند برابر کړی، خو که دوی ټول عمر کار وکړي، ځان له دغه شته دامه نشي ویستی. د زیاتره خلکو بچي لوی شي، خو د مور او پلار یې ایله دې وخت کې پام شي چې د خپل تقاعد لپاره یې سپما نه ده کړې. دوی له دې وروسته د پیسو په سپمولو بوخ شي. خو بیا چې دا مور و پلار ناروغه شي، نو د دوی مسؤلیت هم د بچو په غاړه شي. نو ستاسې بچي کوم ډول شتمنۍ ترلاسه کولی شي؟ زما په نظر اصلي شتمنۍ په لاندې کټګوریو کې راځي.
داسی کاروبار چې زما وی خوماته په کې ډیر اړتیا نه وی نور خلک پر مخ یوسی زکه که زه په کې خپل بوخشم بیا کاروبار نشو دند شو وانډې تضمین لیکونه عاید لرونکي جایدادونه د لنډ مهالو پورونو پاڼې د فکری ملکیتونو حق مثلا سندرې کتابونه اختراعات او نور هر هغه شی چې ارزښت ولري عاید راوړي یا یې بیه لوړه شي او بازار ولري زه چې ماشومم لوستي پلار به مې ویل چې ښه او خوندي دنده پیدا کړم خو شتمن پلار به مې ویل چې د خپلې خوښې شتمنۍ وپېره ځکه که ستا په خوښه نه وي پام به هم پرې نه کوې ما جایدادونه واخیستل ځکه زما ودانیو او ځمکو سره ډیره مینه ده زما د دې کاروبار خوښیږي او پام پرې کولی شم که دې کې ستونزې راپیدا شي هومره به لویې نه وي چې لامله دې زما جایدادونه بد راشي کوم خلک چې جایدادونو سره مینه نه لري نه دي پیری زما د وړو شرکتونو پانګې هم خوښیږي خصوصا په پیل کې ځکه زه متشبث یم کاروباری سړی نه یم پخوا مې له ځینو لویو ادارو سره کار کړی دی هلته هم کارخوند نه راکاوه ښه خاطرې ترې لرم خو ډیر ژور پرې نه پوهیږم ځکه اداري سړی نه یم زما د شرکتونو پیلول خوښیږي نه پر مخ وړل په دې خاطر زیاتره وخت د وړو شرکتونو ونډه پیرم زیاتره وخت زه خپله هم شرکت پیلوم او ونډې پلورم د نوو شرکتونو په ونډو کې کله کله بختیاري کوي او زما دا لوبه ډیره خوښیږي ځینې خلک له وړو شرکتونو ویریږي او وایي چې خطر لري همداسې ده خو که ته په پانګونه پوه شې علاقه ورسره لري او لوبه زده کړې دا خطر خپله ختمیږي وړو شرکتونو کې زما پالیسی دا ده چې له یو کاله ډیر وخت پکې نه تیروم او په جایدادونو کې بیا له وړو پیل کوم واړه بیا په لویو بدلوم دا د املاکو او جایدادونو د ارزښت لوړیدلو لامل کیږي او زه جایدادونه عموما له اوو کالو ډیر نه ساتم څلور کاله مې بحري ځواکونو او زیروکس سره کار وکړ هلته مې د شتمن پلار په نصیحت عمل وکړ ما به د ورځې کار کاوه او په وزګار وخت کې به مې کاروبار کاوه د شتمنیو ستون ته مې ډیر پام وکړ د وړو وړو جایدادونو او ونډو کاروبار به مې کاوه شتمن پلار تل په مالی پوهې ټینګار کاوه زه چې څومره په حساب کتاب او د نقدو پیسو په مدیریت پوهیږم هومره به د ښې پانګونې لپاره د تحلیل او شرکت پرانیستو وړ کیږم که د چا شرکت سره علاقه نه وي زه یې ورته د جوړولو وړاندیز نه کوم زه چې د شرکتونو په اړه څومره پوهیږم هیڅوک په دې کار ته اړ نه باسم ځینې وخت خلک وزګار وي وایي راځه شرکت جوړ کړه په دې صورت کې د بریا امکان د نشت برابر دی له لسو نه شرکته په پنځو کالو کې بیرته تړل کیږي بیا چې کوم پاتې شي په هغوی کې هم نه سر ته نه رسیږي نو که چیرې تاسې رښتیا شرکت سره مینه لرئ او غواړئ چې جوړ یې کړئ زه یې مشوره درکوم ګنې خپلې دندې ته دوام ورکړئ او خپل کار وکړئ خپل کار په دې معنا چې د شتمنیو ستون مو قوي وساتئ یو ډالر چې ورغی بیرته اجازه مه ورکوئ چې ترې ووځي داسې فکر وکړئ چې یو ډالر ستاسې د شتمنیو ستون ته لاړ دا به درته کار او ګټه کوي د پیسو یوه ښېګڼه دا ده چې شپه ورځ کار کوي او دا کار یې تر نسلونو دوام کوي خپله دنده کوئ ښه زیار وکاږئ ښه کارمند شئ خو د شتمنیو ستون ته مو هم پام کوئ عاید مو چې لوړ شول بیا ځان ته د سینګار او تجمل توکي اخیستی شئ یو مهم توپیر دا دی چې شتمن خلک د تجمل توکي وروسته پیري او د ټیټې او منځنۍ طبقې خلک یې لومړی پیري د ټیټې او منځنۍ طبقې خلک موټر لوی کور ګاڼې او نور شیان په دې خاطر پیري چې شتمن ښکاره شي دوی شتمن ښکاري خو اصلا په پورونو کې ډوبوي د ډېرې مودې شتمن خلک لومړی د شتمنیو ستون قوي کوي بیا چې له دې شتمنیو پیسې راشروع شي دوی پرې ځان ته نور وسایل پیري د ټیټې او منځنۍ طبقې خلک بیا دا تجمل ځان ته د ماشومانو په میراث اخلي رښتینی تجمل د رښتینې او پر ځای شتمنۍ ډالۍ ده مثلا یو وخت چې ما او زما میرمن کیم له خپلو اپارتمانونو ښه عاید درلود هغې ځان ته بنز موټر واخیسته موږ دې موټر لپاره هیڅ خواري ونه کړه او نه مو کوم خطر ومانه ځکه دا موټر راته اپارتمانونو واخیست خو موږ د دې موټر لپاره څلور کاله انتظار کړی وو موږ په دې تمه وو چې د املاکو د پانګونې ګټه ډیره شوه او په کافي اندازه یې ترې راغی بیا مو په هغه عاید ځان ته موټر واخیسته او دا موټر د ښې او پر ځای پانګونې برکت وو زما میرمن پوهېده چې د خپلو شتمنیو ستون ته څنګه وده ورکړي اوس دا موټر د کیم د مالی پوهې په معنی هم دی خو د دې په ځای زیاتره خلک وځي موټر یا کومه بله وسیله په قسطونو یعنی کریډیټ واخلي دوی اصلا ستړي شوي وي او غواړي چې یو نوی شی واخلي خو دا په قسطونو د توکو اخیستل انسان ته ستونزه جوړوي ځکه ته به هره ورځ یو مقدار پیسې په قسطونو کې ورکوې او دا بیا انسان ذهنا نارامه کوي
ته چې خایسته موده صبر وکړې، پانګونه وکړې او بیا خپل کاروبار پیل کړې، نو د شتمنو خلکو په یو بل بازار پوهېدو ته به چمتو شې. دغه را شتمن خلک له نورو خلکو وړاندې کوي. د مالیاتو تاریخ او د سوداګریزو ادارو قوت. زما یادیږي چې په ښوونځي کې به راته د رابن هود او میری مین کیسې کېدې. زما د یو استاد په فکر دا د یو اتل ښکلې کیسه وه چې له شتمنو به یې شتمني تروړله او په نیستمنو به یې ویشله. زما شتمن پلار به بیا رابن هود اتل نه بلکې ټک باله. رابن هود مړ شوی خو پیروان یې اوس هم شته. زه اوس هم ډیر خلک پیژنم چې وایي شتمن خلک یې ولې پیسې نه ورکوي. شتمن دې ډیره مالیه ورکړي چې خیر یې غریبو ته ورسیږي. د رابن هود فکر او کار همدا و چې له شتمنو یې وتروړه او په غریبو یې وویشه. خو دا فکر د غریب او منځنۍ طبقې خلکو په زیان دی. منځنۍ طبقه د رابن هود د همدې اصولو له لاسه د مالیاتو په جال کې ښکیل ده. شتمن خلک مالیه نه ورکوي. مالیه همدا د منځنۍ طبقې خلک په تیره بیا لوستي او د ډیر عاید لرونکی قشر ورکوي او همدا پیسې غریبو ته ځي. خو دا چې دا هر څه ولي کېږي، د دې لپاره باید د مالیاتو تاریخ ته سر ورښکاره کړو. زما لوستی پلار د علم په تاریخ کې تکړه و، خو شتمن پلار مې بیا ځان د مالیاتو د تاریخ په ګاڼه سینګار کړی و. شتمن پلار ما او مایک ته وویل چې پخوا په امریکا او انګلستان کې مالیات نه وو، یوازې د جګړو پر مهال به له خلکو لږې پیسې ټولېدې. د پیسو مقدار به پاچا یا ولسمشر اعلانه و. بریتانیا کې مالیات د ناپلیون پر وړاندې د جګړو د 1799 نه تر 1814 پورې وضع شول، او امریکا کې بیا د کورنۍ جګړې د 1818 نه تر 1815 پورې مالیه ټولېده. د 1840 زیږدیز کال د انګلستان پارلمان په خپل خلکو مالیه وضع کړه، او په امریکا کې د 1914 زیږدیز کال له 14 قانوني اصلاحاتو وروسته مالیه وضع شوه. امریکایان د مالیاتو مخالف وو. بوسټن بندر کې چې پی خرامان سره شول، عامل یې پچایو د مالی لوړپل وو او د بوسټن هاربر ټی پارټي په نوم یادېده. له همدې عمله د امریکا د خپلواکۍ جګړه هم پیل شوه. دې کار 50 کاله ونیول چې عام ولس د مالیاتو ورکولو لپاره چمتو شي. له دې تاریخه دا معلومات کېږي چې پخوا د عاید مالیه او د جګړې مالیه یوازې په اشرافو وضع کېده. او شتمن پلار هڅه کوله چې ما او مایک په همدې موضوع پوه کړي. هغه به ویل چې له دې وروسته ورورو په اکثریت خلکو منل شوه. غریبو خلکو ته به یې ویل چې دا مالیات اشرافو ته یو ډول جزا ده. په دې توګه خلکو دې قرارداد ته رایه ورکړه او د قانون برخه یې وګرځېده. که څه هم دا قانون د اشرافو او فیوډالانو لپاره جوړ شوی و، خو د وخت په تېرېدو پکې د ټیټې او منځنۍ طبقې هماغه ونښتل چې دې قانون ته یې رایه ورکړې وه. شتمن پلار وویل حکومت یې د پیسو خوند ولیده، اشتها یې ورته ښه شوه. خو زه او ستا پلار سره مخالف یو. هغه د دولت مامور دی او زه پانګوال یم. دواړه پیسې ترلاسه کوي، خو زموږ د بریا د اندازه کولو طریقې هم متضادې دي. هغه ته پیسې د دې لپاره ورکول کېږي چې خلک وګماري. خلک چې وګماري، اداره ورسره پراختیا مومي او په دولت کې تر ټولو ښه اداره ده چې پراخه وي. اپورټه زه بیا له خلکو ګمارم او لږې پیسې لګوم. زما دا کار بیا د پانګوالو خوښیږي. په دې خاطر مې دولتي خلک نه خوښیږي. د دوی موخې له کاروباري خلکو سره توپیر لري. حکومت چې څومره وده کوي، هومره ډیر مالیات وضع کوي او د ملاتړ لپاره یې پیسو ته اړتیا پیښیږي. زما لوستي پلار به ویل چې دولت باید غریبو سره مرسته وکړي. جان اف کینډي او د هغه د سولې ځواکونو مفکوره یې خوښېده. د هغه دا مفکوره دومره خوښېده چې آن مالیزیا، تایلند او فلیپین ته د سولې ځواکونو د روزونکو په توګه لاړل. د بتل هڅه کوله چې خپله بودیجه لوړه کړي او په خپلو ادارو یعنې ښوونیزې څانګې او سولې ځواکونو لپاره خلک وګماري. زه به دې لسو کالو وم چې له هغه راهیسې مې پلار راته وویل دولتي مامورین د لټو غلو یوه ډله ده، او نیستمن پلار به مې ویل چې اشراف او شتمن ټک او حریص خلک دي. له دوی باید ډیره مالیه واخیستل شي. دواړو خپل قوي دلایل لرل. ما ته دا کار ډیر سخت و، ځکه په سیمه کې د وشتمن انسان له کوره به چې راغلم خپل دولتي رهبر پلار سره به مخ شوم. په دې پوهېدل سخت و چې څوک په حقه دی او څوک نه حقه. خو د تاریخ مطالعه د مالیاتو په اړه جالب لیدلوری څرګندوي. لکه مې چې وویل، د مالیاتو طرحه په همدې ډول منل کېدای شوه، ځکه خلکو د رابن هود په مفکورې باور درلود. هغه به د خپل فکر له مخې شتمني له شتمنو تروړله او په غریبو یې ویشله. خو ستونزه هله پیدا شوه چې د دولت لوږه او حرص زیات شو، او ډیر چرې دا قانون د اشرافو تر څنګ په منځنۍ طبقې پلی کړ.
تر دې چې ورو ورو پکې غریب خلک هم راښکیل شول. بل خوا اشرافو فرصت ومن، دوی خپل اصول درلودل. لکه څنګه چې مې درته مخکې وویل، اشراف او شتمن د سوداګریزو ادارو په اړه پوهېدل او دا سوداګریان د بادي بیړیو له وخته مشهوره وه. شتمنو سوداګریزې ادارې په بحري لارو د خپلو مالونو د خوندیتوب لپاره رامنځته کړې. شتمنو په سوداګریزو ادارو کې پانګونه وکړه چې د بحري سفر لپاره اسانتیاوې برابرې کړي. د شرکتونو یا سوداګریزو ادارو به وروسته د بیړیو ماڼوګان ګمارل چې په بحر کې بیړۍ وچلوي او په نویو ځمکو کې خزانې پیدا کړي. عزتمنو دوستانو، نننۍ خپرونه مو په همدې ځای پای ته ورسېده. تر بلې اجازه راکړئ پاک څښتن ته مو سپارم. ښه ژوند ولرئ.